السلام عليكم. سلام. څنګه استاد خیر؟ جیوای کنه. سال یره یو درې مل پک راکا. ها ها. اور یو دو درې بسکټ بیکټ راکا. مل مانه راغلی. ها. د صحیح دی. او بس دا درې راکا. ها. اور څه کارو تیار؟ هغه کین راواله؟ کین راواله؟ ها. او نو. دا څه کې استاد؟ نا کرسی او کرسی ده دا آواز کیا دا آواز کی ما بخلو دیگه سر مرسی نو د کرسی او د تیز آواز کی اسمان سم کی فرق کی الکا تیز دی وا چولو شکل دی بان کما نا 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 سنگا بس کی ولی دل تک می عزت ته مکو شرم ول خو مکو کنه بس همان والا کنه نا نا اوست پورا کلی گاوند کی خبرو مچ نا سامان والا چولو نا نا مڑ مکو ورور می ورور می شدا سامان والا ور مور دینه ملک صبر کما خل بمالک کی سوچ چلو کدوم رغتی تنه باندې تیز چولو زور زم خلکو ته و مڑا سامان خو والا کنه سامان والا چته مو وایا بس دا خبر ولا کنه مطلب دسه شوالا کنه هوا کی ولی زدا څنګه تیز هوا کی څنګه ولی زدا بس پردا کنه سامان والا کنه پیسې مې سي درنه نه عالم ها او بس بیا پړې نه نه د سيده ورته په ها ولیک ما سره بډې په داسې خبرې کې دي بس بس هي معافي غواړم ته دې برکدا په کوم غم باندې واوړې دلو شرمې دلیا پېښه السلام علیکم وعلیکم السلام ورور څنګه چلې سودارا کا یار چه شي بکار بسکټ راکا ها ها او یو بوتل راکا ها دلته نه والم راواله راواله دوا سرګټو ډبی راکا سرګټو ډبی درکما ها دالي والا دوا ډبی شو صدقه سرګټ تي کنه ها واه هم دا خزه سي دا والا سامان ها پیسې غورا کنه پیسې عباس کاته کیو لیکا نور خو درته سن دی ویلی نه نه نور سن دی ویلی وی سلام پہ کاوا نه څه خو درته ویلی ویلا سي ورکوټه ونه خبر خو به ته سکړي نوی بس کاته کیو لیکي او سلام کول نور سن دی خزه سي دا ورزارو صحیح مخه ها دا غرق نه کوم نیو ټول دکان روانه خالی کوي وسه السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چل رہا ویخ پکې نشته دا دغه دکنم دغه څه وکړي او بسکټ هم را لره کې یار بسکټم یو کدوا یو را لره کا دا والے نیم کوشتا نیم کوخه باندې وروره ها ها د سید بازار له چاپر کې واچو لګزر را لواچو نه وخت دی کنه دریس اور روپے دی شوې دا عباس لورم استاد عباس ستنه لګلې او عباس خو پیځ نه کنه او یو بل خبر هم راته وکړه وای سلام پکوا خا بس دی خو صحیح دی نور خو سنه خبر کنه نور سنه دی خو سلام پکوا خا نه بیا خوم لګا نور کوټه غونه خبره سی سی سم راته نه دی بس پتیاره کې غونه سی خاموشه غونه چاته پته ما دی ویلی کنه ها وای سلام پکوا نور سلام دلاله استاد نو وخت دی په ما باندې خا خا صحیح دی لکه دا خو دکان باندې دل پکاره سړی خو پورا کله غون راولي ګیرا تا اس طریقے دکان بندو م تختما سچن دې معاف مې کا په دکان یا کسان را لګي قسم په خدای کنه وی دي خو ورته نه دي سلام را باندې واچي یار کس بل دې سلام مطلب کوی کا کنه غسوې نور خو پوی کنه مړې په شرمونو دې و شرمول ما ګور افغان له کلام شرمول نه هم چاته بده ویری چې جونی دې تیزه چولې دې بند کا خلق دې کنه خوره دې بند کا لگا نو سودا خو په ورکی ګورا چې زما کس راځي زما نو ملي او بس سودا ورکوا بیا پوي شو نو دا هو ډېر غټ غم دې را سره کنه دا ټیری گاوں بدل تکې کنه ولې تا سودا ورکی کنه ټول ته نه نه ور کوم ور کوم سر به خبر درکو پیسې در کوم کنه دا طریقې دې کنه یو ټیسټ واچوا اوه دا خبر اوره ما یو ټیسټ واچوا اوه زه شاته سا اے ګارانټي پترو باندې کنه پیسې مون درکو یو ټیسټ واچوا اندر خسا گزارا را سره کو چاته مو وایا ہے کوئی کہ مال زم کدی گاون کے خلق خبر مچ ما فی در نو غنم ما کو پیش نو بس دا خلق ل سودا ور کی چکن ہاں بس ور کو ما یار بس دل دا سید یار مور خوب ہے کنا ہاں وا وا السلام علیکم وعلیکم السلام ویجان سنگھ خیر شکر دے برابر رسالت خیر دے بس شکر الحمدللہ ویجان دا وعدہ دا پر دا خوراک مرک سامان ٹیمان میمان دا چکن وڑی مڑی دی کن بچی وعدہ دے نہ نہ زما وعدہ دے یار ولی عمر دے لگ سیوا نہ دے رو رہا نہ نہ سم زوان لکھ تے ولی زوان کوئی خپے دے کار کی ہاں او پیلا سن ہر سکار کی ہوستا مبارک دے بدن سے ہاں ما والا شکر الحمدللہ الحمدللہ جی خسمان دے پکار دے خسار دے دارا تا برابر تا یو 500 کسان تم ویلی او نو ہاں سامان سے چلے گی تو ما تو ہے
بس دا ما ترګه دا کوم ځای نه ملاوی د مخمخ دا سر له دوکان دی کی ګودام ګودام می دی او تر سامان پروت ها دا دغه ما ترګه قسمت ترګه او پیسې ایڈوانس رکھے گا بات کرے پیسې خو یار اباس کی جنیا اباس ولې رکھ دستری په دکنه یاو ټول د یو تیز ګټه تمه کینه او که خېټه کې مزور درکړه کنه تیز نه نه وباسه به پوه شي که زه تیز نه څه خبر یو خو دې د سینې کنه په تیز کې اوس واده من کې وزا وزا در خو انځه لګلې ما وزا ته دې غرقه وزا یار دا سړی ډېر سخت انکړې ما یار ته پورا ځخلا باندې اوراولې ما تیز اوس خو تیز یار شرم پکار دی مګر ما خو نه دی پریخې زه په داس سوچ کېم چې زه تیز څنګه پرې دمه والله یار دا سړی نه خلاصې اوس نه کیږي څه څنګه هزار خلاص کو ورنه هله خبره خو کیمره دی صبر وکړه کیمره کې ګورم که سرته ته سره ته میلاو شو سهار ټیم سهار ټیم نه دغه دروغه أنا أقول لك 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 أنا أقول خیر څنګه لکه نور خو پوی کنه زه پویا کیسه باندې می ځان پوی کړه کمی کیسه باندې ولی نه پویږي بس ته پوی نو هغه ډیره د کنه مالا تیز دی فمار اوړه ولې و کنه او کو کړه دی نو کړه دا وګوره ویډیو وګوره وایا ویډیو وګوره دا وګوره دا وګوره دا رمې توپ دی مانا دا خو می غپ لګولو یار ته په غپ کې خو زما ډیر دکان توان دی وکړه جیب می خالی شو خلک را لګي سلام مچی سامان وډی رانا مانا نو خیر ده کنه نو خیر ده ما سره خپل ثبوت شته رضا هر یو خبر ارته کوم تا نه خو صرف دکان نه سامان وړه ولا یو کس باندې می دا وکړ ثابت گاډه می ته ودرولې دا غم ده کنه راز راز ولکه دا کم کچا وځونه لګي خیر خو دی ها منه کنا مستان ټیس پرې خو زما ټیک په ما استعمالې زاور ځا پتا خو نه څوک کېږي دا کې خو نه کې او مګر په کیمره خو کوي کنه ما خامو خو غره او دا کدا ویډیو سنبال کا ها او هغه اسماعیل ته ولا کپره ما خبره ورو بیا سم ما خبره پورا کلی ګوند کې شرمو وک والله کپره دې دا ما